سلام وخت بخیر او ستړي مشئ د CCNA مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه دلمراد سادات یم او تاسې فلحال د TekGenie یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درس کې موږ او تاسې د OSPF په پارت 1 باندې خبرې کړې وې. نن موږ او تاسې راځو د OSPF په پارت 2 باندې خبرې کوو. OSPF د CCNA یو ډېر دروند بحث دی او د ډاینامیک راوټینګ پروتوکولونو یو دروند پروتوکول دی. نو راځو په دې خاطر باندې موږ په دې کې درې پارټه جوړ کړو چې ښه شکل باندې په دې باندې تاسو څنګه شئ پوه شئ. راځو په پارټو کې لولو OSPF Cost. OSPF's metric is called cost. OSPF metric ته موږ څه وایو؟ کاست ورته وایو. تاسو ته ما ویلیو د میټریک په هکله په ریپ کې او همدارنګه ډاینامیک راوټینګ پروتوکولونو په شروع کې مې تاسو ته ویلیو چې میټریک څه شی دی. میټریک داسې یو میتود دی چې د تیشې لپاره استعمالیږي، د بیسټ پات د سلیکشن لپاره استعمالیږي. صحیح ده. میټریک چې د هر یو پروتوکول میټریک موږ سره بیا جدا و د ریپ هغه هوپ کاونټ او همدارنګه د EGRP ډیلی او بندویټ و. صحیح ده. مطلب د یو سنگل لینک سلوست ډیلی او د ټولو لینکونو بندویټ بم سره جمع کول، هغه ټول بم سره جمع کړم، هغه موږ سره د EGRP چې میټریک و. صحیح ده. همدارنګه اوس راځو د OSPF میټریک لولو چې د دې میټریک موږ سره څه شی دی؟ کاست دی. په دې هکله مې درته یادونه کړې وه لکه څرنګه چې د روټ پارټ د سلیکشن لپاره موږ له کاستونو څخه استفاده کوله، همدارنګه اوس موږ د OSPF د بیسټ پات د سلیکشن لپاره هم له کاست څخه استفاده کوو. It is automatically calculated based on the bandwidth of the interface. دا اتومات څنګه کیږي؟ کلکولیټ کیږي د یو انټرفیس په سپیډ یا بندویټ باندې. صحیح ده. It is calculated by dividing reference bandwidth value by the interface bandwidth. دا داسې کلکولیټ کیږي، دا اتوماتیکلی چې داسې کلکولیټ کیږي داسې کلکولیټ کیږي چې دا ریفرنس باندویټ ویلیو دا په څنګه کیږي؟ د انټرفیس په باندویټ باندې څنګه کیږي؟ ویشل کیږي. صحیح ده. ریفرنس باندویټ څه شی ده؟ ریفرنس باندویټ داسې یو ویلیو ده چې دا د بیسټ پات د سلیکشن لپاره څنګه کیږي؟ کاست برابرای. صحیح ده. مطلب بیسټ پات د سلیکشن لپاره عموما کارول کیږي او د دې ډیفالت ویلیو څو ده؟ ډیفالت ویلیو د دغه سل د. صحیح ده. او همدارنګه لاندې وګورئ کله چې موږ سره ایترنیټ انټرفیس وي نو دغه د ریفرنس مرته ویل چې ډیوایډینګ ریفرنس باندویټ بای د انټرفیس باندویټ. نو دلته وګورئ ریفرنس باندویټ موږ سره 100 میگابټس پر سیکنډ دغه چې د انټرفیس موږ سره څه شی دی؟ ایترنیټ دی. نو هغه موږ سره لس دی. نو د دې کاست څو شو؟ لس شو. همدارنګه که چیرته سل موږ چې شو دغه ایترنیټ موږ سره چینج شي فاست ایترنیټ ته او د هغې سپیډ موږ سره 100 مبی پر سیکنډ دی. صحیح ده. نو سل چې په سل تقسیم کړي د دې کاست موږ سره څو شو؟ یو شو. ما تاسو ته ویل چې لو کاست چې کوم طرف ولري هماغه به بیسټ پات سلیکټ کوي. صحیح ده. په مخکې درس کې مې تاسو ته ویلي وو. همدارنګه که چیرته دا گیګ شي دغه انټرفیس گیګ شي او زرو ته د سپیډ ورسیږي نو سل چې په زر تقسیم کړي نو تقریبا چې 0.1 یو راځي که 0.1 راځي نو اشاریه سوالیه علامه مې چولې چې بیا ولې دلته موږ یو لیکلی دی ورخطا کیږي به نه. همدارنګه که چیرته د دا زرو ته ورسیږي 10,000 ته ورسیږي. صحیح ده. 10 ګیګابټس پر سیکنډ شي. صحیح ده. نو بیا به څه کوي؟ نو سل چې په 10 کې 10,000 باندې وویشي یاره دغه وایي 0.001 راځي نو دا بیا څه کیږي؟ خبره دا ده all cost value less than 1 will be converted to 1. کومه ویلیو چې له یو نه وړه شوه نو هغه اتومات څنګه کیږي؟ by default 1 ته بیرته اوړي. لکه therefore fast ethernet 10 MB per second 100 MB per second gigabit ethernet 1000 10 gigabit etc are equal and have a cost of 1. نو دوی ټول یو له بل سره مساوي دي او کاست څه دی؟ یو دی. ښه
دلته وګورئ بای ډیفالت د دغې فاس ایترنیټ 0/2 کاست وګورئ موږ سره چې دی یو دی صحیح ده. نو په دې باندې موږ څنګه کړی دی دا بای ډیفالت دی. اوس راځو you can change the reference bandwidth with this command. ته کولی شي چې دا reference bandwidth چې کوم 100 MB per second دی د auto cast reference bandwidth megabits per second په کمانډ سره څنګه کړي 0 نه 0 ته واړئ صحیح ده. نو بیا کولی شي چې ته څه وکړي دغه ریفرنس باندویټ چې بیا څومره مایتوي شي مشکل درته نه جوړوي صحیح ده. نو د ماین فارموله یې زده کړه چې ریفرنس باندویټ تقسیم پر انټرفیس باندویټ. ښه The OSPF cost to a destination is the total cost of the outgoing interface. د OSPF cost له یو انټرفیس د یو ډیسټینیشن ته دا د outgoing interface total cost دی صحیح ده. فار ایگزامپل وګورئ وی R1 cost چې ریچ کا 192.168.4.0 دغه R4 ریچ کا نو د دې کاست مونږ سره عبارت دله صحیح ده. دلته وګورئ د R1 نه تر R4 پورې او R1 نه تر R4 پورې مونږ سره چې د R1 سپیډ څو دی مونږ سره 100 دی صحیح ده. او همدارنګه د R2 غا هم مونږ سره 100 دی. دلته دواړه یو ځای لیکلي دي خو دا R1 100 صحیح ده د ریفرنس باندویټ او همدارنګه د R2 100 او د R3 100 نو ټوټل دا مونږ سره څو شو 300 شو. لکه د دیزی نه تر دیزی پورې څه شو 300 شو. همدارنګه لوپ بیک انټرفیس has the cost of 1. د لوپ بیک انټرفیس کاست مونږ سره څو دی 1 دی. اوس خبره دا ده چې د R1 نه تر R2 پورې لوپ بیک انټرفیس کاست مونږ سره څو دی. لوپ بیک انټرفیس خو مونږ سره 1 دی خو د R1 نه تر R2 پورې کاست مونږ سره څو دی صحیح د R1 نه تر R2 پورې وګورئ د دغه کاست مونږ سره څو دی. نو سل مونږ سره څه شو ریفرنس باندویټ مونږ سره سل د څه شو سل مونږ سره دی R1 شو او یو او دغه یو مونږ سره د لوپ بیک انټرفیس R2 باندې هغه شو کاست شو. نو دا مساوي شو له څه سره مساوي شو له یو سلو او یو سره. ګوره دا اصل څنګه ټاکل شوی دی دا ماغه فارمولې په شکل ما فارمولې په دغه باندې صحیح ده چې هغه تقریبا چې زر نیول شوی دی او بیا په لزر نیول شوی په سلو تقسیم شوی دی صحیح ده ریفرنس باندویټ صحیح ده. او بیا ماغه دغه سیمخ کې تللی دی او دغه کاست څنګه دی پیدا شوی دی. خدلته وګورئ بي مخکې لدینه چې ریفرنس باندویټ موږ سره تقریبا چې 0 نو د دې کاست وګورئ دواړه لارې انتخاب کړې وي .12.2 صحیح ده. نو دا څنګه کړي دواړه لارې انتخاب کړې وي پاس او لاندې. خو کله چې مونږ ریفرنس باندویټ تقریبا دې ته واړوله دا تقریبا څه دی شی دی 10,000 دی که یو لک دی دا شاید چې 10,000 اوسي ځکه چې بیا په سل باندې تقسیم کړو نو سل راځي صحیح ده. ریفرنس باندویټ چې دغه سره کاست سل راځي. نو دا ځینې تخنیکی مسایل د په سلایډونو کې غلط راغلي په دې باندې تاسو مت هغه کېږي تشویش کوئ صحیح ده. نو کله چې ریفرنس باندویټ موږ د دغه چینج کړه کمانډ په تر باندې کوم یو کمانډ هغه ول تر کې مې درته کمانډ ولوسته چې اټو کاست ریفرنس باندویټ دا یو وګت کمانډ چې مې درته لوسته هغه ما کمانډ په تر باندې مینوال تاسو کولای چې چینج کړئ صحیح ده. نو کله چې مې کمانډ چینج کړ دغه ریفرنس باندویټ مې ول چینج کړ دغه ته صحیح ده لاس ضرورت. نو بیا وګورئ د دې کاست چې تا وخته 300 ته لګ څنګه چې دلته مونږه ګورئ دلته چې کوم یو کیلکولیټ شوی دی دیږي کې دلته نه دا چې کیلکولیټ شوی دی نو دا څنګه شوی دی د امدغه ریفرنس باندویټ مرته چینج کړی دی او 300 دا راغلی دی. نو اوس یې 20 بعد سلیکټ کړ چې هغه موږ سره 10.0.0.12.2 دی صحیح ده. مطلب منول هم ته کولای شي چې دا چینج کړی صحیح ده. او دا وګورئ لوپ بیک انټرفیس موږ سره یو سل او یو شو. ښه څنګه کولی شو چې دا دغه کاست چینج کړو د OSPF کاست چینج کړو صحیح ده. د یواز د یو کمانډ په تر باندې هغه د ریفرنس باندویټ کاست موږ چینج کوو. اوس غواړو چې یار هغه نه دغه OSPF دغه په دې طریقه باندې زه غواړم چې دغه کاست چینج کړم. نو زه ته کوم IP OSPF کاست او بل هغه نه وروسته ورته څومره چې غواړي دا ورته ولیکه صحیح ده. یو نه تر 515 تر 515 پورې صحیح ده 15 پورې.
صحیح ده. نو دلته وګوره د دې کاست چې ته واغوښته تقریبا 10,000 ته واغوښته، موږ کاست له څه ورکړه 10,000. ښه OSPF cost کې پاتې کېږي with 3 ways to modify the OSPF cost. د OSPF cost د manual بد چینج کول لپاره موږ سره 3 لارې دي. اول change the reference bandwidth. ما تاسو ته ویل چې reference bandwidth د چینج کول لارې دغه کمانډو auto cost reference bandwidth megabits per second. صحیح ده. بل manual configuration چې موږ ویل چې IP OSPF cost او هغه نه وروسته به cost ورکړي. بل change the interface bandwidth. د انټرفیس bandwidth څنګه کولای چې چینج کړو؟ ته ورته ولیکي چې باند انټرفیس ته به ساين ان چې bandwidth به کیلو بیټس او به پر سیکنډ سه کیلو بیټس پر سیکنډ. صحیح ده. نو په دغه کمانډونو په تر باندې تاسو کولای شئ چې څه وکړئ د OSPF cost څنګه کړئ موډیفای کړئ. نو غوره خبره دغه ده لږ آسان ده. خام دلته وګورئ موږ د دې کاستونه څنګه کړه چینج کړیو او تاسو کوته ولیکئ چې شو IP OSPF انټرفیس بریف. نو د دې کمانډ په تر باندې تاسو ډیر کلیر معلومیږي کاستونه. صحیح ده. شو IP OSPF انټرفیس بریف. صحیح ده. دا د ډسپلی کمانډ ده. دلته وګورئ د لوپ بیک انټرفیس لپاره کاست 1 ده. د فاز د نت 0/2 لپاره کاست دا ده. ګیګا د نت 0/0 لپاره کاست سل ده. صحیح ده. نو IP OSPF cost دغه کمانډ څخه کولای تاسو استفاده وکړئ. OSPF neighbors. اوس راځو چې د OSPF neighbors اړوند ډیټیل ولو. صحیح ده چې OSPF د neighbor څنګه انتخابوي. We making sure the router successfully become OSPF neighbors is the main task in configuring and troubleshooting OSPF. With مطمئن اوسم یو راوټر چې یو OSPF neighbors جوړ کړي وي دا غوره ټاسک دی د OSPF په کنفیګریشن او ټربل شوټینګ کې. صحیح ده. د OSPF لپاره نایبر جوړول ډیر مهم دي. once routers become neighbors they automatically do the work for sharing network information, calculate routes etc. یو ځل چې تاسو سره د OSPF نایبر جوړ شو او اتوماتیکلی دی به چې کوي یو لبل سره شیرینګ کوي. صحیح ده. ځکه موږ سره دا ډاینامیک راوټینګ پروتوکولونو غټه هم دا ده. شیرینګ کوي نیټورک انفارمیشن او دا راوټ کیلکولیشن بیس په د سلیکشن لپاره څنګه کوي الکسیشن کوي. صحیح ده. او همدارنګه نور خکله چې OSPF activate when OSPF is activated on interface the router starts sending OSPF a hello message out of the interface at regular interval determined by the hello timer. These are used to introduce the router to potential OSPF neighbors. وی کله چې په یو انټرفیس باندې چې وشي دغه انټرفیس باندې دغه OSPF پروتوکول څنګه چې فعال شي وی د راوټر چې کوي start the OSPF hello message. نو یو بل راوټر څنګه کوي یو بل ته hello پیکټونه څنګه کیږي لیږي. صحیح ده. چې دغه hello پیکټونه چې په انټرفیسونو باندې لیږي د یو ریګولر انټروال ده چې هغه د څه وی hello timer وایي. او دا موږ ته دا انټروډیوس کیو یا پیژني چې دغه مقابل طرف چې کوم انټرفیس دا مثلا د نایبرز انټرفیس ده. صحیح ده. د ډیفالت ټایمر چې د موږ سره د هلو غاغا 10 سکند دا نمبر در سره ذهن کې یاد وساتئ چې دا موږ سره د CCNA په ایگزام کې اکثره وخت ووسی. هلو میسج ار ملټیکاست ټو 240.0.0.5. صحیح ده. دغه هلو میسج چې د براډکاست کیږي ملټیکاست کیږي په دې ادرس باندې. صحیح ده. په OSPF کې. صحیح ده. په ریپ کې هم درته بدل ویلو چې هغه تقریبا چې نه او PHRP کې متشي ویلو لاس وو. OSPF message are encapsulated in IP header with the value of 89 in the protocol field. OSPF header چې encapsulate کیږي د IP header سره په 9 ویلو کې. صحیح ده. په پروتوکول فیلډ کې ما تاسو ته IP ورژن 4 هیډر پاک معلومات درکړي واغې کې پروتوکول فیلډ. صحیح ده. درستینه دویم ک دریم فیلډ او هغه تاسو ته ویلو دغه OSPF میسج انکپسولیټ کیږي دغه هیډر سره او یو ویلیو چې ده 9 ده په پروتوکول فیلډ کې. نو کوشش وکړئ چې هغه ویډیو د دې لپاره بیا کوم خوغه وګورئ.
خو اوس راځو چې دا نایبر څنګه سلیکټ کیږي کومې سټیټونه په دې کې دي یو څو 15 سټیټ دي هغه لولو چې صحیح ده مطلب یو بل ته څنګه کول سر کې سلامونه ملامونه څنګه جی صحیح ده مطلب کله چې څوک له یو چا سره اړیکه برابرې نو لومړی ته چا خبره رقیبان غمازان دي که څه ورته وایي شکانو خبره هغه لیږي او هغې نه وروسته بیا نو داسې کېږي چې اړیکه برابرېږي صحیح ده نو اوس دغه او اس پی اف دغه خپل ګاونډي څنګه له ځان سره راضي کوي ورځو اول چې دی موږ سره هغه ډاون سټیټ دی د دې لپاره خپل سټیټ دی اول موږ سره څه شی دی ډاون سټیټ دی OSPF neighbor down state. OSPF is activated په R1 په ګیګا ایترنت 0/0 باندې چې شو اکټیویټ شو او د هلو پکټ ویلېګلا هلو میسیج چاته R2 ته مطلب دغه ته ملټی کاست ادرس ته ویلېګل صحیح ده دې ته ویلېګلا او it doesn't know about the OSPF neighbor yet so the current neighbor state is down دا تر اوسه د خپل نایبر پاک نه پويږي یا فقط ورته ولېګل صحیح ده او دلته اوس په کوم سټیټ کې د بیخي په ډاون سټیټ کې ده ها when R2 receive the hello packet it will add an entry for R1 to its OSPF neighbor table کله چې R2 دغه میسیج ریسیو کدا به اوس خپل معلومات په چې وکړي د OSPF په نایبر د R1 لپاره واچي په د دین په چې کې نایبر ټیبل کې صحیح ده د OSPF په نایبر ټیبل کې بچي واچي خپل R1 معلومات تاسو کې د بغهلو پکټ کې موږ سره راوټر آی ډي دا بل موږ سره د نایبر راوټر آی ډي ده صحیح ده ها in R2 the neighbor table the relationship with R1 is now in the init state صحیح ده کله چې دیز در ورسېده او د انټری اچي نو دغلته په کوم سټیټ کې ده init state کې ده لکه تاسو فاست وینئ هم init state hello packet received but on router ID is not in the hello packet په init state کې څنګه کیږي دغه hello packet receive کیږي خو دغه خپل کوم راوټر د R2 دا چې کوي دغه خپل د راوټر آی ډي په د hello packet کې څنګه کوي یا hello message کې نه اچي ښه به د موږ سره اوس چې دغه خپل راوټر آی ډي اچي دا څو کوم سټیټ کې اچي دې ته موږ وایو 2 state ښه R2 will send a hello packet containing router ID of both router. R1 will insert R2 into the OSPF neighbor table in the 2A state. هدف دا ده چې په دې 2A state کې به R2 بیرته دغه hello packet ولېږي او په دغه hello packet کې به د source او destination دواړو router ID وي صحیح ده او R1 به چې وکړي دغه د router 2 insert router 2 into OSPF neighbor table نو د R1 په خپل OSPF neighbor table کې د R2 معلومات ځان سره واچي په کوم سټیټ کې په 2 سټیټ کې صحیح ده R1 will send hello message this time containing R2 router ID so we R1 will send another hello message R1 به یو بل hello message ولېږي چاته R2 ته او په دې وخت کې به وایي چې موږ دواړه څنګه کړو شو یو له بل سره څنګه شو تقریبا چې برابر شو ستا راوټر آی ډي له ما سره ده او زما راوټر آی ډي له تا سره ده both router are in now in the 2 state دواړه څنګه شو په 2 state کې شو ښه 2 state mean the router has received a hello packet with its own router ID in it صحیح ده نو 2 state مطلب دا دی چې راوټر ریسیو کړه هلو پیکټ دا د دغه خپل راوټر آی ډي سره مطلب یو ځل ورته ولېږله بیا هغه ته ولېږله بیرته دریم ځل څنګه کړه د خپل راوټر آی ډي سره ورته ویل چې ستا زما راوټر آی ډي دا د تا راته ولېږله صحیح ده if both routers reach 2 state it mean that all of the condition have been met for them to become OSPF neighbor او بلاخره په 2 state کې موږ څنګه وکړو دغه دواړه R1 او R2 یو بل سره څنګه شو نایبر شو they are now ready to share LSA to build a common LSBD دوی اوس یو بل سره چې کوي LSA شریک LSA څه شی ده او to build a common LSBD چې ما یو عامه چې جوړ کړي LSBD جوړ کړي تاسو ته ما LSA په تیر درس کې ویلو چې LSA مونږ سره end set د LSBD ده صحیح ده
یو LSA د څو یو LSBD د څو مالټیپل LSA څخه جوړ دی. یو ډیاګرام یې درته ښودلی صحیح ده چې په LSA کې به موږ سره څه شی راوټر ID هغه IP ادرس کاست صحیح ده دغه درې شیانو فکر کوم او دا موږ سره څه کوي چې LSBD کې او یو LSBD تر جوړي نو دوی اوس څه وایي دوی اوس یو عامه یو کامن راوټر LSBD لري چې یو بل سره شریکه کا صحیح ده دا د سینه دا مونږ کو دا ګوره دوی په خپل کوي صحیح ده اتومات او دا ډیر کم وخت نیسي 10 سکند. In some network types a DR designated router and BDR backup designated router. OSPF neighbor ExStart state اوس راځو بل سټیټ ولو دوی خو یو بل سره نایبر شو اوس څنګه کیږي ExStart state کې څه کیږي. The two router will now prepare to exchanging information about their LSBD. اوس دوی تیاری نیسي چې وکړي دغه یو بل سره د LSBD شریکه کې اوس دوی یو بل سره په جنګ کیږي یو ورته وایي چې زه LSBD لیږم بل وایي زه LSBD لیږم اوس معامله دلته خرابه ده. Before that they have to choose which one will start the exchanging. دغه LSBD به اوس څوک exchange کوي start کوي به څوک جزې اخکومه. They do this in the ExStart state. دوی دا څنګه کوي په ExStart state کې تر سره کوي. د راوټر دا دوی اوس څنګه دغه اوس دوی خو یو بل سره په دې لانجه کې دي صحیح ده خو دوی اوس یو الیکشن تر سره کوي. څنګه الیکشن The router with the higher router ID will become the master and initiate the exchange. نو هدف دا ده وی هغه راوټر چې کومې هغې راوټر ID جیګه وه نو هغه به ماسټر وي او دغه ایکسچینجنګ به څنګه کوي شروع کوي صحیح ده نښتې به سره نه که جنګونه به نه که سره او the router with the lower router ID will become the slave مطلب slave دا به څنګه کوي صبر به کوي او څنګه کوي دغه LSBD به څنګه کوي ریسیو کوي. To decide the master and slave the exchange DBD database description packets دا چې DBD چې راتلونکي لیکچر کې به سره ولولو صحیح ده. To decide the master and slave the exchange DBD نو د دې لپاره چې کوم یو ماستر شي او کوم یو سلیو شي صحیح ده مطلب کوم یو انتظار وکا کوم یو هغه وکا LSBD ولیږي نو دوی یو بل سره څنګه چې کوي DBD چینج کوي ډیټابیس ډسکرپشن دغه پیکټس یو بل سره چینج کوي صحیح ده په دې شکل باندې I will be the master دې ته DBD وایي صحیح ده دا ورته وایي زه دې ته DBD ولېږله چې یاره زه به ورته چې کومه منځګړی DBD په خپله منځګړی ته وایي ورته وایي چې زه به دا هغه ولېږم دا LSBD به ولېږم دا ورته وایي نو I will be the master نو یو له بل سره په جنګ شو بالاخره دوه راوټر آیډیانو له لاړه صحیح ده قسم له لاړ صحیح ده او دوی به اوس بس ګوري نو راوټر آیډي چې چا جیګه وه هماغه به موږ سره چې وي هغه به موږ سره ماسټر راوټر وي او هماغه به LSBD چینج کوي لومړی لیږي. exchange state اوس بالاخره دوی یو له بل سره انفارمیشن څنګه کوي exchange کوي. In the exchange state the routers exchange DBDs which contain list of the LSAs in their LSBD. په exchange change کې دوی د راوټر څنګه کوي DBD یو له بل سره چینج کوي which contain the list of LSA in their LSBD. دا DBD خو د دې لپاره تاسو ته ما کارولې وه چې یو له بل سره کمیونیکیشن وکړي چې زه باید ماسټر شم او که هغه بل ماسټر شي صحیح ده. which contain the list of LSA in their LSBD کوم چې د list of LSA لري په LSBD کې نو په LSBD کې ما تاسو ته ویل LSAs موجود وي صحیح ده. These DBDs do not include detailed information about LSA just basic information. په دغه DBDs کې چې یو بل ته لیږي او ډیټایل بل سره ایکسچینج کوي نو دا څنګه کې بیسیک انفارمیشن په دې کې وي زیات ډیټیل په دې کې نه وي صحیح ده لکه څنګه په دې شکل باندې څه ورته وایي R1 ورته وایي I have these LSAs دا زه ورته وایي چې زه دا LSA لرم صحیح ده. With the router compare the information in the DBD they receive the information in their own LSBD to determine which LSA they must receive from the neighbor.
هدف له دې نه دا دی دا راوټر په دغه ډي بي ډي کې چې دی کوم معلومات چې دي کوم الیسه چې ده د دې سره د R1 د R2 سره مطلب د خپل ډي بي ډي چک کوي چې کوم معلومات له ما سره شته د هغې ته ضرورت نشته دی صحیح ده نو چې کوم نه یې هغه راکه هدف له دې نه دا دی صحیح ده ایکسچینج سټیټ ښه لوډینګ سټیټ په ایکسچینج سټیټ کې ډسکورینګ وکړه چې کومه الیسه ما سره شته دی او کومه نشته دی اوس راغی لوډینګ سټیټ ته چې کومه نشته دی هغه تر غواړي In the loading state, the router send the LSR या link state request message to request that their neighbors send them any LSAs they don't have. نو دین هدف دا دی په loading state کې دغه یو راوټر بل راوټر ته LSR میسج لیږي یا ریکوست یا چې state link state request دغه میسج ورته لیږي ورته چې کومه LSA چې ما سره نشته هغه ماته ولېږه صحیح ده څه وي LSR میسج ورته ولېږل Give me these LSAs. The LSAs are sent in the LSU message. دغه LSAs چې کومه لیږل کیږي دا بیرته په چیش کې لیږل کیږي LSU کې here are the LSAs LSU message کې دریم message the router sent LSA acknowledgement message to acknowledge that they received the LSAs. نو بلاخره R1 ورته وایي escape په نوم یو message ورته لیږي thank you for the LSAs. نو ډیره مننه د الیسه درا کولو څخه کومه چې ما سره نه و او دا غي ما ته راکړه دا غي نه ډیره مننه خام بل چې د موږ سره فول سټیټ ته in the full state the router have full OSPF adjacency in identical LSBD نو په دې کې چې د راوټرونه څنګه کې full adjacency لري صحیح د گاونډي توب لري they continue to send and listen for hello packets every 30 seconds by default they maintain the neighbor adjacency نو دوی یو بل سره سند کوي او سند اپډیټ یو بل ته سند کوي او یو بل ته تقریبا 10 سکند د غهلو پکټ ته څنګه کې غوږ نیسي دی یو بل سره څنګه کې مطلب گاونډي ته برابر شو every time a hello packet is received the dead time is about 12 second by default is reset ډیټ ټایم څه شي کوم ټایم دی هلو پکټ خو موږ سره تقریبا هغه ټایم دی چې یو بل ته دغه هلو میسیج لیږي صحیح ده چې آیت ویخې کوو ده صحیح ده ډیټ ټایم څه دی ډیټ ټایم موږ سره داسې یو ټایم دی چې د هلو پکټ لپاره کارول کیږي مطلب یو راوټر یو بل ته هلو پکټ لیږي بل اخره ډاون شي یو بل طرف ته راوټر دا بل طرف ته راوټر بچی کوي 40 سکند به د څنګه کې انتظار کوي دغه انتظار د چې وي ډیټ ټایم وایي If the dead timer counts down to 0 and no hello message is received, the neighbor is removed. بالاخره چې دا هلو پکټ په 40 سکند کې ورونه رسید د نایبر ټریبل څخه چک کوي خپل معلومات د R1 یا د R2 څنګه کې لري کوي نو ډیره مننه چې زموږ ویډیو مو تر دې ځای تعقیب کړه کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرې پرېږدئ او همدارنګه ویډیو لاړو د پښتنو خويندو او ورونو سره شیر کړئ په راتلونکي لیکچر کې چې زادل ساده تاسو حاضرېږم تر هغه په لایزر لابس فارم په دعاګانو کې متل یاد ساتئ الله حافظ